بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه فیصل ګل یو ځل بیا تاسو سره مخاطب یم د بیسیک کمپیوټر درېمي لیکچر سره. نهي لیکچر زموږ سره ابجیکټیو دا ده انټروډکشن ټو سی پی یو. د دې لیکچر نه بعد سټوډنټس ته د دې خبرې علم وشي، د دې خبرې پوهه به راشي چې سی پی یو څه ته وایي، د سی پی یو کم ټایپس دي، سی پی یو څه کار کوي. زموږ سره به دویم ټاپک کې انټروډکشن ټو سټوریج ډیوایسز اینډ اټس ټایپس. سټوریج ډیوایسز کم دي، د دې ټایپس کم دي، او پرایمري سټوریج، سیکنډري سټوریج د دې په اړه کې په دې لیکچر کې موږ خبره کوو. دې نه علاوه موږ به ویژوال پروسیسینګ وګورو، په یو ویډیو کلیپ باندې به موږ وګورو چې سی پی یو او سټوریج ډیوایسز په کمبینیشن کې څنګه کار کوي. دا به نن زموږ د لیکچر ابجیکټیو وي. د ننني لیکچر اولنی ټاپک ته انټروډکشن ټو سی پی یو. فرسٹ اف آل به موږ لږ ریکال کو د کمپیوټر ډیفینیشن، چې په کم کې موږ ویلیو چې کمپیوټر یو داسې ماشین دی چې هغې له موږ انپوټ ورکوو د یو انپوټ ډیوایس په مدد سره، او د یو خاص پروسیس نه بعد هغه موږ له آوټپوټ راکوي. اوس دا پروسیس کمپیوټر څنګه کوي، نو نن به موږ د دې پروسیس په باره کې وایو چې دا کمپیوټر چې دی پروسیس څنګه کوي، یو عمل څنګه کوي، او موږ له آوټپوټ څنګه راکوي. که تاسو ګورئ، تاسو ته دا یو ډیوایس مخې ته دی. دا ډیوایس چې دی دې ته موږ نارملی زیاتره خلک سی پی یو وایو، چونکې دا نوم د دې غلط دی. د دې خپل یو ټیکنیکل نوم چې دی هغه سیسټم یونټ دی. دا سیسټم یونټ چې دا یو داسې باکس وي چې په دې کې دنده د کمپیوټر هر هغه پارټ لګېدلی وي، هر هغه حصې لګېدلی وي چې کم کمپیوټر استعمالوي، لکه مدربورډ، ریم، روم او سی پی یو. دغه شانتې ډېر شی د کمپیوټر پارټس په دې کې انسایډ موجود وي. د دې په فرنٹ سایډ باندې زموږ سره پاور آن آف بټن وي، او یو څو پورټس وي د یو ایس بي یا د مایکروفون وغیره د لګولو دپاره په دې کې پورټس موجود وي. دې نه بعد که موږ راشو د سی پی یو انټروډکشن لا، نو فرسٹ اف آل سی پی یو چې دا سنټرل پروسیسینګ یونټ دی چې کم په کمپیوټر کې انسایډ په مدر بورډ له پاسه باندې لګېدلی وي. د سی پی یو از د برین اف د کمپیوټر. سی پی یو چې دا زموږ سره د کمپیوټر برین حسابېږي، لکه څنګه د انسان دماغ وي، هغه په هغې باندې د یو خاص کار کولو دپاره ترکیب سوچ کوي. نو دغه شانتې کمپیوټر چې یو کار کوي، هغه اول د سی پی یو نه تېرېږي، په هغې کې د هغه کار کول چې کوم دی هغه په سی پی یو کې کیږي، او د هغې نه بعد موږ له هغه آوټپوټ راکوي. سی پی یو sometimes refer to simply as the central processor. sometimes دې ته خلک سنټرل پروسیسر وایي، بٹ مور کامنلی کالډ پروسیسر. زیاتر موږ دا په کوم نوم باندې پیژنو؟ په پروسیسر نوم باندې دا موږ پیژنو. د سی پی یو از ویر موسٹ کلکولیشن ټیک پلیس. وایي دا یو داسې پارټ دی د کمپیوټر چې په دې کې ډېر شی کلکولیشن چې دی هغه کیږي د کمپیوټر. سی پی یو رنز د اپریټنګ سیسټم اینډ اپلیکیشنز. سی پی یو چې کوم دی دا اپریټنګ سیسټم مطلب وینډو رن کوي، او ډېر شی سافټویر د دې نه علاوه رن کوي، چې کوم به موږ انشاءالله په سافټویر پورشن کې کور کوو چې څنګه او کم سافټویر چې دی سی پی یو رن کوي. کنسسټنټلی ریسیوینګ انپوټ فرام یوزر آر ایکټیو سافټویر پروګرام. دا سی پی یو چې دا د یو ایکټیو پروګرام نه، سافټویر پروګرام نه انپوټ ریسیو کوي، او په هغې باندې د یو خاص پروسیس نه بعد هغه موږ له بیا یو آوټپوټ راکوي. که تاسو وګورئ دا ډیفینیشن موږ د کمپیوټر په ډیفینیشن کې هم ویلی و، هم دغه شانتې د دې نه موږ ته پته ولګېده چې سی پی یو چې دی دا د کمپیوټر یو مین پارټ دی. د دې نه بغیر کمپیوټر چې دی هغه انکمپلیټ دی، بالکل انکمپلیټ دی. It processes the data and produce output which may stored by an application or displayed on the screen. دا چې وایي دغه شان پروسس کوي او موږ له آوټپوټ راکوي. دې نه علاوه د سی پی یو دوه مین کارونه دي چې په هغې کې اولنی دی ارتمیټک او دویم دی لاجیک. چې سی پی یو زموږ سره دا دوه مین اپریشنز کوي. په ارتمیټک کې زموږ سره کم راځي؟ ایډیشن راځي، سبټریکشن راځي، ملټیپلیکیشن راځي، ډیویژن راځي، ایکسپوننسیشن راځي، کمپیریزن راځي، شفټینګ راځي، مووینګ راځي، او دغه شانتې نور هم ډېر ارتمیټک اپریشن. دې نه علاوه که لاجیک موږ وګورو، په دې کې ناٹ، اینډ، آر او دغه شانتې نور لاجیک اپریشن چې دی هغه سی پی یو پرفارم کوي. دې نه علاوه د سی پی یو سپیډ چې کوم دی هغه زموږ سره په سایکل کې دی. نو که موږ وګورو 1 سایکل ان 1 سیکنډ زموږ سره برابر وي په د 1 هارډز. دغه شان د سی پی یو چې کله موږ پروسیسر چوز کوو د کمپیوټر، نو هغه زموږ سره نن سبا چې کوم میلاویږي ټول په ګیګا هارډز کې میلاویږي. نو 1 ګیګا هارډز چې دی هغه زموږ سره برابر وي د 1 ملټیپلایډ بای 10 کې پاور 9 هارډز. که تاسو دا سټیټمنټ وګورئ، سی پی یوز کم in different speed. Basically the faster the CPU, the faster the computer will perform. کومونګه د سټیټمنټ کې وایي کومونګه وایي کمپیوټر چې دی هغه تیز غواړو، د کمپیوټر پرفارمنس موږ تیز غواړو، نو موږ له د کمپیوټر د سی پی یو پرفارمنس د سی پی یو سپیډ چې کوم دی هغه به تیز پکار وي.
دغه شان که موږ وګورو زموږ سره مارکیټ کې ډیفرنٹ کایند اف پروسیسر ملاویږي چې په هغې کې مشهور AMD او انټل والا ډیر مشهور دي. موږ دا په دې کې بیسټ چوز چې کولی شو هغه کې کور i3 کور i5 کور i7 نن سبا ډیر مشهور پروسیسر دي. او دې نه علاوه که تاسو د خپل کمپیوټر پروسیسر چک کول غواړئ نو زه تاسو ته دلته کې یو ډیمو شو کوم چې تاسو به څنګه خپل د کمپیوټر پروسیسر چک کوئ. تاسو به راشئ اول مای کمپیوټر یا دیس PC پراپرټي ته. دینه بعد بدلته سیستم لیکلی وي، سیستم تل لاندې به لیکلی وي پروسیسر، او پروسیسر کې اوس زما د کمپیوټر پروسیسر چې کوم دی هغه انټل کور i3 5005U CPU. د دې مطلب دا دی زما سیستم چې کوم دی دا کور i3 پروسیسر او 5 جنریشن والا کور i3 پروسیسر لري. کور i3 مطلب دا دی چې د دې کورس په دې کې چې کم کورس موجود وي هغه به 2 کورس وي. نو یو کور چې د هغې سپیډ به وي 2.00 ګیګا هرټز او دغه شانتې د بل هم 2.00 ګیګا هرټز. په دې کې زموږ سره ډیفرنٹ کایند اف پروسیسرز ملاویږي او دا ټول ډیپینډ کوي د یوزر په ریکوایرمنټ باندې. لکه لیټ سپوز یو یوزر چې دی هغه ډیر هیوي سافټویر یوز کوي او په هغې باندې کار کول غواړي نو د هغه لپاره به بیا های سپیډ والا پروسیسر چې وي هغه پکار وي او هغه به د هغې انتخاب کوي نو ځان له به په یوز کې راولي. دغه شانتې د سکول ورک او دې لپاره چې دی زه به تاسو ته سجیسټ کوم کور i3 په دې کې د فرسټ سیکنډ تھرډ فورث ففت جنریشن پورې تاسو چې پروسیسر یوز کولی شئ، پروسیسر والا کمپیوټر یوز کولی شئ نو هغه چې دی په هغې باندې تاسو خپل ټول کار چې دی هغه په اسانه سره کولی شئ. دې نه علاوه که موږ وګورو موږ شاته هم وویل په دې ډیفینیشنز کې چې موږ کله کمپیوټر له انپوټ ورکو هغه د پروسیس نه بعد موږ له آوټپوټ راکوي. خو اوس په دې پروسیس کې دلته کې یو بل عمل کیږي چې د پروسیسر نه بعد انفارمیشن چې کله پروسیسینګ کیږي په دغه دوران کې انفارمیشن لاړ شي په یو ټیمپرری سټوریج کې یا په پرمننت سټوریج کې سیو وي او د هغې نه بعد موږ له آوټپوټ ملاویږي. کمپیوټر ورکینګ فلو کې موږ انپوټ ورکو، پروسیسینګ نه بعد آوټپوټ ملاویږي. خو سټوریج دی په منځ کې سټوریج دی نو سټوریج کې اوس زموږ سره د سټوریج دوه ټایپس دي، یو ته پرایمري سټوریج وي بل ته سیکنډري سټوریج وي. په پرایمري سټوریج کې ریم، روم، EP روم دا راځي چې دا کم د دې په باره کې موږ مخکې ته لږ ډسکشن کوو. سیکنډري سټوریج کې DVD، هارډ ډیسک، USB، فلیش ډرایو دغه شانتې دا ډیوایسز چې راځي. دا موږ په اولني ویډیوز کې لږ ډېر کتلي وو د تصویرونو په شکل کې او په دې ویډیو کې به انشاءالله موږ لږ سرسري د دې ډسکشن کوو چې دا څه دي. د دې نه مخکې چې موږ د دغه پرایمري او سیکنډري سټوریج ډیوایسز خبره کوو نو اول موږ دا وپېژنو چې سټوریج ډیوایس څه دی. سټیټمنټ نه ظاهره ده چې سټوریج ډیوایسز آر د کمپیوټر هارډویر یوز ټو ریممبر آر سټور ډیټا. وایي دا داسې کمپیوټر هارډویر ډیوایسز دي چې په کم کې موږ معلومات چې دی هغه سټور ساتلی شو یا په هغې باندې ریممبر ساتلی شو. دغه شانتې موږ د سټوریج ډیوایسز د تللو نه مخکې به زه میموري یونټ ډسکس کوم. څنګه چې موږ په بازار کې یو څیز اخلو هغه موږ ته په یو خاص مقدار کې میلاویږي. که زه تاسو له اگزامپل درکړم موږ څه سودا کوو، موږ څه سبزي وغیره اخلو نو موږ ته د کیلو د وزن په شکل کې میلاویږي. دغه شانتې که موږ د کمپیوټر سټوریج ډیوایس انتخاب کوو نو د هغې خپل یو یونټ دی، خپل یو سایز دی چې موږ په هغې باندې د هغې انتخاب کولی شو. که زه د هغې میموري یونټ تاسو سره ډسکس کوم دلته کې په دې ویډیو کې، لیټ سپوز زه په کمپیوټر کې انټر کوم پاکستان، د پاکستان په سپیلنګ کې زموږ سره 8 کریکټر دي. دا یو کریکټر چې دی دا یو بټ ځای نیسي. بټ څه شی دی؟ دا میموري یونټ دی، سمالسټ میموري یونټ دی. 8 بټ دا زموږ سره ریزرو کی لکه څنګه تاسو ته ښکارېږي په دې پکچر کې د 8 بټ ریزرو کړو او دا 8 بټ چې کم دی د دې ټولو کمبینیشن ته 1 بایټ وایي. 1 بایټ میموري یونټ نه دغه شانتې که موږ اگزامپل واخلو 1000 ګرام چې دی هغه د 1 کیلوګرام برابر دی. دغه شانتې 1024 بایټس چې کم دی هغه زموږ سره د 1 کیلو بایټ برابر دی او دغه شان 1024 کیلو بایټس چې کم دی هغه د 1 میگا بایټ برابر دی. 1024 MB چې کم دی هغه د 1 GB ګیګا بایټ برابر دی او د دې نه بعد نور هم دا زیاتیږي 1024 GB چې کمی هغه د 1 ټیرابایټ برابر وي 1 TB. دغه شان موږ ډسکس کړو چې زموږ سره دوه ټایپس دي د میموري، پرایمري میموري او سیکنډري میموري یا
پرایمری سټوریج ډیوایسز یا سیکنډري سټوریج ډیوایسز چې پاغې کې پرایمری کې اول راځي ریم روم. فرست اف آل به د دې پرایمری او سیکنډري سټوریج ډیوایسز یو شارټ ډیفرنس وګورو. پرایمری سټوریج ډیوایسز څه ته وایي؟ مین میموري اور انټرنل میموري. پرایمری سټوریج ډیوایسز چې کوم دي دا به زموږ سره مین میموري وي یا به انټرنل میموري وي، په کمپیوټر کې به انسایډ لګېدلې وي. دغه شان سیکنډري سټوریج ډیوایسز چې کوم دي دا به اکزیلري میموري وي، ایکسټرنل میموري به وي یا به سیکنډري میموري وي چې کوم موږ د سیکنډري میموري لکه سیکنډ میموري یوز کوو په کمپیوټر کې. په پرایمری سټوریج ډیوایسز کې زموږ سره ریم راځي، روم راځي، کیشز راځي، پی روم راځي، ای پی روم راځي. په سیکنډري سټوریج ډیوایسز کې هارد ډرایو راځي، سی ډي، ډي وي ډي، فلوپي ډیسک، فلیش ډرایو چې کوم موږ الریډي ډسکس کړي دي. په پرایمری سټوریج ډیوایسز کې چې کم خبره ده مخکې ته ټمپررلی سټور ډیټا وایل ان یوز، چې کله موږ کمپیوټر استعمالو وای په هغه ټایم کې چې د پرایمری سټوریج ډیوایس یوز کیږي، لکه په هغه ټایم کې ریم یا روم دغه شانتي ریم چې دی هغه یوز کیږي. د سیکنډري سټوریج ډیوایسز کې وایي چې پرمننټلی سټور ډیټا په کومنګ وغواړو نو موږ په سیکنډري سټوریج ډیوایسز کې پرمننټلی خپل ډیټا سټور ساتلی شو. بیا پرایمری سټوریج ډیوایسز چې کوم دي هغه ولټایل میموري وي. ولټایل میموري هغه چې مطلب د لږ ساعت لپاره پای کې ډیټا سټور وي، چې کمپیوټر کله بند شو نو اټس مین دا ډیټا چې د دې لاړه لاس شوه، ختمه شوه. په سیکنډري سټوریج ډیوایسز چې هغه نان ولټایل میموري وي، که مطلب کمپیوټر بند شي یا کولاو وي نو د هغې نه میموري ډیټا چې کوم دا انفارمیشن پای کې کم پراته وي نو هغه ترې نه ورانېږي. سی پی یو ډایرکټلی اکسس ډیټا. پرایمری سټوریج ډیوایسز چې دی دا د سی پی یو سره ډایرکټلی کنیکټ وي، چې کله مونږ په کمپیوټر کې کار کوو نو مونږ چې کوم پروګرامونه کولاو کړي دي، کوم سافټویرز مونږ کولاو کړي دي، دا د ټمپرري وخت لپاره په ریم کې سیو وي، او ریم چون کې چې دی هغه ډایرکټ د سی پی یو سره کنیکټ وي نو پروسیسینګ کیږي او مونږ چې کوم کار په کمپیوټر کوو هغه پرفارم کیږي. دغه شانتي سیکنډري سټوریج ډیوایسز چې دی هغه ډایرکټلی نه کنیکټ، اکسیسیبل نه د سی پی یو د طرف نه. پاور کټ کاز ډیټا لاز. پرایمری ډیوایسز کې چې کوم دی چې کله پاور کټ شي د کمپیوټر، پاور بند شو نو زموږ سره چې پای کې کوم انفارمیشن پراته هغه ټول لاس شي. او په سیکنډري سټوریج ډیوایس کې چې کوم دغه پراته انفارمیشن او پاور کټ شي نو هغه انفارمیشن چې دی هغه سټور پراته مطلب لاس کیږي. نو بیا پرایمری سټوریج کې وایي چې لیمیټډ سټوریج کیپیسټي، په دې کې زموږ سره لیمیټډ سټوریج کیپیسټي وي. مارکیټ کې نارملی 2 جی بي، 4 جی بي، 8 جی بي یا 16 جی بي پورې ریم ملاویږي. اټ از ډیپینډ آن یوزر چې دی هغه څومره دغه یوز کوي، ریم کیپیسټي یوز کوي. سیکنډري سټوریج ډیوایسز کې ایکسپینسیو وي، سکیلیبل سټوریج کیپیسټي وي چې ډیپینډ کوي په یوزر باندې چې هغه څومره پورې سیکنډري سټوریج ډیوایس یوز کوي. مطلب 500 جی بي په کمپیوټر کې هارد ډرایو یوز کوي یا 1 ټیرابایټ چې څومره هم وي هغه ډیپینډ وي ټول په یوزر باندې. پرایمری سټوریج ډیوایس چې کوم وي هغه فاسټر ډیټا ایکسس وي، دا زر ډیټا ایکسس کوي. مطلب په دې کې چې ډیټا مونږ کم په کمپیوټر باندې کار کوو هغه دا کویکلی کوي، ډیپینډ آن اټ سپیډ. دغه شانتي سټوریج ډیوایسز کې چې سیکنډري سټوریج ډیوایسز کې چې کوم دی هغه سلو ډیټا ایکسس وي، د دې ډیټا ایکسس چې کوم وي هغه سلو وي. اوس که موږ وګورو مین ډیفرنس بټوین ریم اینڈ روم. پرایمری سټوریج ډیوایسز کې چې کوم دوه مین غټ ډیوایسز دي هغې کې ریم او روم، د دې موږ ډیفرنس ګورو. کویک ریډ ول ورکو. فرست اف آل ریم stands for random access memory. ROM stands for read only memory. نارملی دا زموږ په لایف کې موږ له ډېر مخکې له راځي، اکثر څوک فون اخلي ځان له هغې ریم روم وغیره تپوس کوي چې دا څنګه دي او مطلب څومره تیز دي، فاسټ دي وغیره وغیره. نو دې وجې نه موږ دا دوه ټاپکس چې دا په دې کې انکلوډ کړي دي چې د دې ډیفرنس چې دی هر کس ته معلوم شي. فرست اف آل مونږ ووایو چې ریم چې دا رینډم ایکسس میموري ده، اټ از ولټایل ان نیچر. دا زموږ سره ولټایل میموري چې کم د دې په دې کې کم معلومات پراته وي، لکه مونږ څه کار کوو په کمپیوټر یا په موبایل باندې، کم اپلیکیشن کم سافټویر زموږ سره کولاو پراته دي، نو دا په هغه ټایم دپاره دا په ریم کې سیو وي. نو ریم چې دا ولټایل میموري ده، چې کله مونږ خپل ډیوایس بند کړو نو د دې نه دا معلومات چې کم په دې کې سټور پراته وو هغه لاړو، ختم شو، لاس شو. Its contents are erased when power is turned off. We can read as well as
رائټ تھرو دیس میموري. مونږ دا میموري چې کومه ده دا ریډ کولی هم شو او رائټ کولی هم شو. که زه وغواړم زه د هغې فایلز چې کوم دي هغه سیو کولی هم شم د ځان سره په یو سیکنډري سټوریج ډیوایس کې، او که زه وغواړم زه هغه ډیلیټ کولی هم شم، لاس کولی هم شم. دغه شانت که مونږ وګورو روم ته، روم چې دی مونږ ووایو سټینډز فار ریډ اونلی میموري. اټ از نان ولټایل ان نیچر. دا زموږ سره نان ولټایل میموري وي. بیسیکلی روم یو داسې چیپ وي، یو داسې ډیوایس وي چې په دې کې که تاسو وګورئ، تاسو کله خپل کمپیوټر آن کوئ، تاسو ته مخې له د هغه کمپیوټر لوګو راشي، ډیل، ایچ پی، لینو وغیره دغه شانتي. نو هغه لوګو چې کومه وي هغه بیسیکلی سیو وي په دې روم کې، ځکه چې دا ریډ اونلی میموري ده. په دې کې موږ هیڅ قسمه چینجز نشو کولی او نه موږ د دې نه دا ډیټا چې دا ډیلیټ کوو. اټس کنټینټس آر نان ایریزډ when power is turned off. چې کله پاور ټرن اف شي د دې کنټینټس چې کومي هغه نان ایریزیبل دي، مطلب هغه ورانیږي. نو we can only read this memory, cannot write through it. مونږ صرف دا میموري چې دا هغه ریډ کولی شو، په دې کې رد و بدل نشو کولی. اوس په مونږ دا وګورو سټوډنټس چې د سټوریج ډیوایسز او د سی پی یو چې دا څنګه دا پروسس کوي، څنګه د دې دا کار کیږي. نو د دې ویډیو نه به تاسو ته ښه اندازه وشي. که تاسو ګورئ په دې ویډیو کې مونږ د کیبورډ انپوټ ډیوایس په مدد سره کمپیوټر له ډیټا ورکړه. هغه چې دا هغه د ټیمپررلی ټایم دپاره په ریم کې پروګرام چې دی یا سافټویر چې کوم دی اوپن دی، پای کې مونږه ډیټا انپوټ کوو. د ریم نه بعد هغه لاړه شي پروسیسر ته. څنګه چې مونږ ووایو پروسیسر ډایرکټلی کنیکټ وي د ریم سره، چې د هغې یو خاص پروسیسینګ وشي. مونږ ووایو چې دا د هغې اپریشنز وکړي، د هغې نه بعد یې واپس ریم ته واچوي دا ډیټا، او د هغې نه بعد مونږ ته په یو ډسپلی ډیوایس باندې هغه ډیټا چې دا هغه آوټپوټ کې شو شي. او که بیا مونږ وغواړو نو دا مونږ په سیکنډري سټوریج ډیوایس هارډ ډرایو کې سیو کولی شو. خاص سټوډنټس دا نن زموږ د لیکچر ابجیکټ چې نن موږ په دې لیکچر کې زده کړو سی پی یو څه ته وایي، سی پی یو کې کم قسمونه دي، سی پی یو څه کار کوي. د دې نه علاوه موږ وکتل چې سټوریج ډیوایسز زموږ سره کم دي، او سټوریج ډیوایسز کې د کم ډیوایس کم څه فنکشن دی هغه موږ وکتل، او ویژوال پروسیسینګ وکتو. ان شاء الله زموږ په نیکسټ ویډیو په کیبورډ فنکشن کیز باندې چې کیبورډ کې زموږ سره کم کیز چې دي هغه ډېر د یوز دي، او بیا به موږ خپل سافټویر پورشن ته ځو. موږ سره اوسئ. که تاسو سم کوېشن وي زموږ نه په کمنټ باکس کې کولی شئ. ډیمانډ وي د یو ټاپک په حوالې سره چې د دې ټاپک په حواله سره یو ویډیو پکار ده، زموږ نه بالکل د واتساپ ګروپ یا د کمنټ باکس په ذریعه باندې کولی شئ. ډېره مهرباني. الله حافظ.